دا به کو ګریډینټ ټول کنه ګریډینټ ټول سره ته چې جوړوای شي لکه مثال کې طور پر یو نوې پیج زره خانم صحیح دی کنټرول ان یا فایل نیو صحیح دی مثال کې طور پر دا شو کې دا کې ته بیک ګراوند جوړوای شي یا بیک ګراوند د لون یو سره دا دی کنه لکه مثال د شناختیونو منختیونو د پر مو څل د بیک ګراوند جوړو کنه دا ور واچ اوس تصویر مسویر ور کې سټ کوي چې ور کې سټ کوي دا خانه در کې بل راوهل زکم قسم تو تخواخي ما راوهل اوکې دا صحیح نه لکه دغه نه ها کنه دغه ګوره د بیک ګراوند بدل شو صحیح شو او د بل چې کوي د بل سره بیک ګراوند جوړوای شي لکه ګوره ګریډینټ ټو دروخله صحیح دی ته خانه در کوي لکه روح خپل بالکل دا بیک ګراوند سیټ کوای شي دون ته خپل A to Z ته دا چې کوای شي صحیح شو نه نو باندې هم پېږي کنه د پردې مردې ځنه بیک ګراوند کې جوړي د اندخ سره جوړي ها نه ټول بچی کې ها دا خانه در کې دلته روشه ده سپیکټرم صحیح نه دا خانه در کې دا دغ سټایل کې غوړي دا دغ سټایل کې وشي دا ګوري نه مثال के तौर पर दा 10 स्टाइल के ओडी दा सही शो دا شو ورته صحیح ده همداسې طریقې سره ټول دا کوای شي هر څه هم دغه نه کماوای زیاتوای شي دا ګوره ځان د خپل جوړای لکه صحیح ده دا کلر دوری دا داسې صحیح نه اوکې نه ټیک شو نه دا ټول بیک ګراوند جوړیږي دا کلر دی زیاتای کمای لایټن سوره کای ټول سوره سکرین لایټن سره بریخیان دا شو نورمال کیپیسټی کمای هنده بالکل تطبیق صحیح ده لگه زیتایی ده مگره زیاد شو ریورس ترانسپیرنسی بالکل ترانسپیرنٹ ہوندی کی ترانسپیرنسی دی ده دا ټول دا خبرې دي ها ټول به چک پوښ وي دا بل نه هڅه پوي صحیح نه نه یو کلر سلیکټ کوي ټول ته کمای زیتایی دا وګورو ټول فورګراوند کوي پیټرن کوي دا پیټرن کاوشي صحیح نه کنټرول ان اوکې دا کوم دا خونه دیر کې بل کا ټول دا ته کاوشي هم دا خونه دیر کې دا نه دا ټول چک کا نور ها صحیح نه دا خبرې وي ها روش اور پسې دوه تراپې ما کاوه کنه خېټالو جی نه خبرې ما کاوه کنه خېټې نه ها ګوره بلور ټول دی तो पर इसकी ना लेकिन मिसाल के तौर पर शार्पन टूल बहुत है इस्तेमाल की शार्पन का सी शार्प शुगा ना दा उस होता चो का दा पोस योर बनी ब्लावर का बोलो निकाडून का सी दसी सही नहीं so the para dark and light and संगीत का यार तरीके से की न पोस द लोन यूज अभी होता है कि शार्प की न वो डबल सर भी होता ब्लर की नो लाइट एंड क्यों वो नॉर्मल की बिल्कुल स्मूथी की ठीक शो خپل حالو تیر والے فایل ریوارډ
صحیح دی دا یو شو سموش ټول ګوره तेरा पाके ने उसे कबीरा सही ना नई तरीके से दाशे इस्तेमाल आवश्यक हाँ मिसाल कत दा घटाई सही नहीं हासिल की हाँ रिवॉर्ड निकले क्या गोरा ओ कदो खाना दिर के इधर सम تصویر اوره دی خپل خصوصیات ته هین چی د پاره اسکی یا ته هین ماشو شغله باندې نه شي د پاره خو اصل کې د دې د پاره اسکی لکه ګوره صحیح ده ها دې سیډونه ګوري ګاډ ور دي سره کنه یو زیګ دي ها چي دي ګوره سیډونه زیګ دي کنه دا راخنه نه وړه کې نو د کندي څه ته ورخاخ کی پاتې نه لګي چې دا کټ شوی دی دا شی نو وخت سیټ کوي وته نه صحیح دا زیات وتلی ده کوم ټیټ جګ وخت خپل د خپل ټول سیټینګ کوي شي مثال کوم په لغه کامی ده د تای کمای سره صحیح ده ټول دار څه کوي شي صحیح ده وريانه پاتہ نه لګيږي چې دا یا کارت شاو دی څه شاو ګور سیډونه بالکل او ترانسپیرنٹ کو ها نو دا شي د پاره د مو استعمالو ها پوي بشویو نه درغله په دا خوښ باس بیا کو غوښه دي کمای زه ته دا غناو کیږي